azesano runu smakrano azesano runu khabari me diri nadi izda nami kadi di nan sai pa khidmat ke dar ta hazir sawaya ma ta sai chikam runu we sai mulgari we sai sadar sahab da mulgari we da mudara wasli di sai amanat u bir ta mutai tarara sawale dai صادق صاحب خبر او کراچ کپدا کولو بندي خلق نو درې دي نو مجدد د کور د باندې پر لټ کو زما د کور د باندې نه زما د کور دروازې خلاص دي زما د کور د نن پر لټ کو کاستاینه خستا پدا پښتو پدا زبان پدا کول پدا فیل کی مش غلطو نو داس لنګي چمرا په سر کړی دا په دغه لنګي ما او تړی د تمرا ولې ستای چې څه د پرلات د دا یو لس میاستو فاری وا او چلکی وا روزه مو دلې تیر کړی وا ګرمي مو تیر کړی وا یخ مو تیر کړی وو چې ستای څه مطالبات وې هغه پسل پسل کیو منل فلې هغه کی د نن ما بعد د سبا سن د نن ما بعد د یو خان د یو ملک د یو معتبر به یو شي کی یو انسان خالی بدل غړي نو انسان غویانو پیکیج د خالی بدل غړي نو کدا پسو د پیکیج د خالی بدل غړي نو د چمنو د بادر په بابا او د نن ما بعد ستای احمد او رف په شناختی کارت باندې دی او چې موږ کم مزورونه عزیزان دوستان یا د نوې ځوانان چې څنګه د اتلس کال غسوې دي چې شناختی کارتونه نه لري دا غوي لپاره مو د ځان سره لست نادر ګاډیانې راوستل دي چې په شناختی کارت دی چې څوک یې نه لري هغه د شناختی کارت په ټوکن باندې ورته